السلام علیکم وای نواز شریف کرپټ دی کې دې شتا سو موایې چې کرپټ دی نو تاسو ثبوت شته چې کرپټ دی کزه تا ته ویم چې نه دی نو بیا په دې باندې چې کوم کیس دې ته پاره باندې پیګل کې ایون فیلډ ال عزیزیا فلیګ شپ انویسټمنټ دا چې کوم کیسونه پاره جوړ دي سبا په کې د پېشي د عدالت ته پاناما باندې خو به تاسو زړه پوخ کړی پاناما خو ډېر وخت نه چې پاناما پیپرز پاناما لیکس څه دې پویږي په چې تاغه ته کرپټ وي ګوره زما خبره ته وکې دا تړم به ځان په اف شور کمپنی باندې پوهه چې اف شور کمپنی څه ته وایي اف شور کمپنی هغه کمپنی ته وایي چې یو انویسټر د خپل ملک نه بار په بل ملک کې یو کمپنی کولا وخی د پیسو ګټلو لپاره دغه کمپنی ته مونږ وایو اف شور کمپنی اوس په قانون کې اف شور کمپنی کولا وخل هیڅ جرم نه دی تا له قانون اجازه درکې ته اف شور کمپنی کولا وخل شي ښه اوس د دې نه بعد ځان په دې پوهه چې په دې دنیا کې ځینې داسې ملکونه دي چې هغې ته مونږ ټیکس هیون وایو ښه ټیکس هیون څه ته وایي دا هغې ملکونو ته وایي چې کوم یا ټیکس نه دي یا ډېر کم دي او په اسانو شرایطو باندې انویسټرز له لارې ورکوي چې دي اف شور کمپنیز کولاو کې دوی د خپل اصول هم د دې لپاره جوړ کړي چې کوم انویسټرز دي چې چا سره پیسې دي کارخانه دار دي صنعتکار دي چې دې پیسې راوړي او زموږ په دې ملک کې لګوي نو زموږ اقتصادي حالات په ښه کېږي نو داسې ملکونو ته ټیکس هیون وایي نو زیادهتر انویسټر ښکاره خبر ده چې هغه ته هلته کې فایده ښکاري انویسټمنټ به دی هلته کوي کمپنی به دی هلته کولاوي آف شور کمپنی به هلته کولاویږي په دقه شانتې ملکونو کې د یو ملک نوم دی پاناما اوس دا پاناما نه دی په دې کې یوه کمپنی وه د هغې کمپنی نوم و موساک فونسیکا صحیح شو اچھا اوس دا موساک فونسیکا یو داسې کمپنی وه چې دې به په آف شور کمپنیز کولاو خلو کې خلکو له مدد کوو نو مختلف قسمه انویسټرز به هم د دې سره په رابطه کوي د دې سره به ټول ډیټیل پراته وو چې چا کمپنی په کوم ځای کې مونږ کولاو کړی څنګه هم کړی دا ټول لانجې دا به دې سنبالولې موساک فونسیکا اوس تقریبا اپریل 2016 وو اوس هم راته یاد چې مونږ په یونیورسټۍ کې وو اپریل 2016 چې د دې کمپنی 11.5 ملیون ډاکومنټس دا لیک شو ښه یولس نیم ملیونه ډاکومنټ دا لیک شو چې هغې ته بیا پاناما لیکس ویلی کېږي پیپر یا پاناما پیپر ته ویلی کېږي اوس په دې ډاکومنټس کې چونکه به دوی دغه لانجې سنبالولې چې د چا آف شور په کوم کوم ځای کې مونږ کولاوو هغه ډیټیل د دوی سره وه ټول ډیټیل په دې کې پراته وو په دې ډاکومنټس کې نو په هغې کې مختلف د ملکونو وزیر اعظمان صدران بلا خلک پکې وو چې هغې آف شور کمپنی خپل کولاو کړي وو نو په هغې کې نواز شریف صاحب په خپله نه د ده بچیم پکې وو حسن نواز حسین نواز او مریم نواز په دې لیکس کې راووتل دوه کمپنیانې مثال کې طور پر یو نیلسن انټرپرایزز او بل نسکو لیمیټډ او نسکو لیمیټډ دا دوه آف شور کمپنیز وو چې دا د مریم نواز په نوم باندې وو صحیح شو د مریم نواز په نوم باندې مریم نواز د نواز شریف لور ده اوس د دې دواړو آف شور کمپنیز نیلسن او نسکول د دې په نوم باندې په لندن کې ځینې فلیټس وو چې هغې ته مونږ ایون فیلډ وایو غټ غټ پلیټونه وو زما وروره په لندن کې اچھا نو اوس داسې کار وشو چې کله دا راووتل نو اپوزیشن والا راپاسېدل چې راشه که تودېږي ګوره تا ته ما وي آف شور کمپنی کولاوخل څه جرم نه دی خو آف شور کمپنی تا کولاوخلی دا ستا سره ایسټس دي او ته الیکشن ته ودرېږي او دا ایسټس ستا شو کړي نه دي نو دا بیا جرم دی نو اپوزیشن والا راپاسېدل چې خا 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 ستا دومره آف شور کمپنیز دي او د هغې په تر باندې لندن کې فلیټونه دي دا تا په اساسو کې شو کړي څنګه نه ځي نواز شریف ته وي نواز شریف خو پرایم منسټر وو نواز شریف یې په دې کې راګیر کړو ښه نو نواز شریف چې کله دا واورېدل نو نواز شریف ورته وویل چې زما وروره داسې کار وکوي چې سترګې وغاړوي ښه دا چې کوم آف شور کمپنیز دي یا په لندن د هغې په نوم باندې په لندن کې فلیټس دي نو دا د مریم نواز دي دا زما نه دي اچھا اوس مریم نواز څوک د نواز شریف لور دی نو زما لور ده زه خو نه یم اوټونو ته زه ودرېږم مطلب د نواز شریف د طرف نه خبره کوم نواز شریف اوټونو ته ودرېږي لور خو نه ودرېږي نو د هغه اساس یې به زه شو کوم که خپل یې به شو کوم اچھا اوس داسې کار وشو که نه چې اصول دا دي چې کوم کس الیکشن ته ودرېږي نو دی به خپل هم اساسي شو کوي او چې کوم په ده باندې ډیپینډنس دي د هغوی نومونه او د هغوی اساس یې به شو کوي ډیپینډنس څه ته وایي منحصر لکه مثال کې طور پر پلار خپل بچی ساتي کنه نو د بچو کفالت هغه کوي نو بچی په پلار باندې منحصری مونږ ته په پښتو کې وایو د پلار ګټې ته ناست دی د پلار لاس ته ناست دی نو د پلار لاس ته یا پلار ګټې ته چې بچی ناسي بچی دې ښکاره خبره دي دا دونه پاورفل شوي نه دي چې خپلې پیسې وګټي نو دا د پلار زیر کفالت دي نو دا ډیپینډنټ دي
ومن یو زوی غټ شو تکړه شو خپل ګټه کې جدا شو اوس دا ډیپندنت نه دی خو چې کوم په پلار باندې انحصار کوي د ګټې هغه ته ډیپندنت وای نو اصول دا دی چې تا باندې کوم ډیپندنس دی که هغه ستا بچی دی او قرارونه دی او که ارث دی چې په تا ډیپندنس دی د هغوی نومونه د هغوی ایسټس بم ته شو کې کته الیکشن ته ودرېږي نو داسې کار وشو چې اپوزیشن والا په هغې کې مینلي عمران خان و شیخ رشید و دوی دا پیټیشن دایر کړی او بیا خو پکې سراج الحق صاحب هم رالی نو هغه وی چې ستا دا مریم نواز لور ده نو ستا ډیپندنټ ده نو د دې اساسي دي نو دا دې ولې نشو کړي نو نواز شریف ورته وی زما وروره چې دا نواز مریم نواز غټه ښځه ده او واده شوې ده د هغې خپل خاوند دی کیپټن صفدر په ما باندې څنګه ډیپندنټ شوه نو په دې کې هغوی ورپسې دا راویستل چې داسې کار دی چې دا مریم نواز نه ده دا په تا باندې ډیپندنټ څنګه ده دا په تا باندې داسې ډیپندنټ ده چې دې کوم خاوند دی که نه صفدر نو د دې صفدر ټیکسیز نشته ده سره ټیکسیز نه دي ورکړي خو ټیکسیز یې ولې نه دي ورکړي تا پوست ته وکړه وایي چې زما دومره انکم نشته دا څومره چې د دې سره مال حال دی د هغې مطابق ټیکسیز نو دونه انکم خو زما دی نو چې دونه انکم ستا دی نه ځکه د ټیکسیز نه دي ورکړي نو د دې سره د کم ځای نه راغلل نو د دې مطلب دا دی چې دا د دې سره د پلار د طرف نه راغلل د پلار د طرف نه راغلل دا پلار باندې ډیپندنټ ده یو بلې ورپسې دا راویسته چې دا د پلار سره په جاتي عمره کې اوسیږي ښه چې په جاتي عمره کې اوسیږي نو د دې مطلب دا دی چې په پلار باندې ډیپندنټ ده ښه دا دوه خبرې اوس دونه یا مضبوطې وي یا نه مضبوطه خبره دا وه چې دې په خپله مریم نواز چې څه وي په خپله هغه مین اهم کردار پای کې ده خو هغه څه دوی په خپله ویلي وو چې زما په لندن کې خلک وایي چې زما په لندن کې جایداد دی په لندن کې خو څه کوې زما په پاکستان کې هم څه نشته دی زه خو صرف د خپل پلار سره اوسېږم په خپله یې وي چې زه د خپل پلار سره یم نو چې په خپله یې وي نو خو ډیپندنټ شو نو د دې هغه سینګ دي راواغستو او بل د یو پلاټ او پلاټ هغه د نواز شریف اغستی او د مریم نواز لی ورکړی او مریم نواز په نوم باندې او په خپله یې په ډاکومنټس کې ښودلی او نو چې ته اوس پلاټ لی او هغې لی ورکړی دی مطلب دا چې دا په تا باندې ډیپندنټ نه نو داسې خبرې دې اپوزیشن والا راویستې او ورته یې ویل چې دا مریم نواز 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 شریف صاحب په تا باندې ډیپندنټ ده او چې دا نو د دې چې کوم ایسټس دي هغه ستا ایسټس دي او هغه شو کول پکارو ته نه دي شو کړی نو ته ګلټي ته ګیرې په دغه ځای کې کیس جوړ شو دا او د دغه په نوم باندې هغه فلیټ شو که نه لندن فلیټ شو نو دغه د ایون فیلډ کیس په دغه ځای کې جوړ کړو اوس د دې نه بعد خبره پیچیده اله شوه چې کله دا حسین نواز نه دی دا د نواز شریف زوی دی یو حسن نواز دی یو حسین نواز دی د ده یو انټرویو هم په دقه 2016 کې شوی وه او په هغې کې آلریډي ده د لندن فلیټس خبرې وکړلې خو څه خبرې وکړې چې دا فلیټس د کوم ځای نه راغلي دي ده وی چې زما وروره زمونږ په 2005 کې زما خپل سټیل میلز و سټیل میلز تا به اورېدلي اوس که نه العزیز یا سټیل میلز نو دا 2005 کې زما سټیل میلز و هغه بیا ما خرڅ کړل نور سټیل میلز مې واخیستل بیا مې هغه هم خرڅ کړل د کروڑونو روپو نقد رقم رالی او اگر رقم بیا ما را واغست او دا غی سره میسه پیسی قرض را واغست یو غمی خپل رور تا لندن تا ولی گلی حسن له حسن ال تا پا لندن کیو حسن نواز اگر حسن نواز لی میولی گلی ورطا میوی چی پا دی بانی فلیٹ سوالا او اگر پا اگر زی که پا دق پیسو بانی فلیٹ سواغست خواه نو دیو تو وی چی تا سر دا دی ریکارد شتا دی اگر وی چی یر دا ما الیکترانیکلی خلی گلی دی گلی خواه چی لی گلی دی گلی نو ریکارد شتا دقه ریکارډ نه شو شوی ریکارډ نه بس په دقه ځای کې اوس لانجه جوړه شوله کیس جوړ شو چې ریکارډ نشته څنګه ته دومره په کروڑونو روپو تالته لیږلي دي ریکارډ وخایا او د هغې نه بعد بیا خبره نوره خرابه اله شوله چې حسین نواز وی چې دا پیسې زما د سټیل میل پیسې وي چې هغه مې دلې لیږلي وي او ده په لندن فلیټس اخیستي وو او بل طرف ته په ډاکومنټس کې چې کوم لیک شو نو په هغې کې چې د کومو کمپنیانو په نوم باندې لندن فلیټس نو هغه د مریم نواز اوس دا د مریم نواز دي که د حسین نواز دي نو اپوزیشن والے ویل چې دال میں کچھ کالا ہے لہذا دلته کرپشن چھوے دا سیز ټول د نواز شریف په خپل دے مسئلہ په دغه ځای کې راوچته شولا بیا د اغه نه بعد مړنو کیس پہ کیس کیس پہ کیس تاریخ پہ تاریخ اٹیک پہ اٹیک د اغه طرف نه ڈیفینڈ کړو اپوزیشن والا با اٹیک کو نواز شریف سے ڈیپینڈ کو اس ټول ڈیٹیل کې کار خبر ده کزی د تمه مکنه ګارنٹی ده اخلي چې کوم کوم اٹیک شوی کوم کوم هغه ډیفنس کړی دی نو ټول خو په ډیټیل کې نه ویلې کېږي خو یو څو ته صرف د مثال د پاره ویم چې کوم کوم اٹیک شوی دی او څنګه څنګه ډیفنس شوی دی لکه مثال کې طور پر د دې نه بعد داسې کار وشو چې د دې حسن نواز انټرویو وی راویست هغه انټرویو د په 1999 کې کړی او په هغه کې د وی چې زه خو سټوډنټ یم زما د ګټې وټې څه نشته او زه په کرایې باندې اوسېږم په دغه فلیټونو کې حالان کې حسین نواز وی چې د 1996 نه دا کاروبار کوي ما ولې پیسې لیږلي دي او دغلته کې د فلیټس مطلب موږ اخیستي دي
نو د دیم په بیان کې کنټرډکشن بیا کلسوم نواز د دې مور الله تعالی دی او بخي کلسوم نواز اغه وی چې پسند 2000 کې مونږ د فلیټس اغستیو زکه چې زمونږ بچو بار سبق کوي نو الته کې د وسیدلو د پارا زی پکارو په 2000 کې مونږ اغستیو خبره یاد ساته بل ترپت نواز شریف سے پخپل ویلو نواز شریف سے پخپل ویلو چې د فلیټس مونږ په 2006 کې اغستی دي نو دلته کې مسله راوته چې 2000 یاد ده 2006 یاد دی دیزے کی مرا ٹنکڑل چپدی کیس کی مضبوطیاں شتر ایک چل پکشتہ دال میں کچھ کالا ہے کیس دربانی جوڑی گی خددین علاوہ دا سکار وشو چپدی کی وبل خبر ہم رووتا اغسو حدیبیا ملز دا ملون دا نواز شریفو حدیبیا ملز دا دا 1999 میں خبر دا دا دی مل چلولو دا پارا دوی دا یو ایک اپنی نا قراز اغسطے دا اغی کپنی نم تقریباً چی التوفیق کم نیز التوفیق کم نیز خب اس چی کم قرض دی اغسطے دا التوفیق کم نیز نو اغی واپس کولی نشو پیسی وصر نوی نو التوفیق والا لارل کپنی والا کورت تا عدالت تا لارل پا لندن کی چی زمان رو دی زمان قرض پیسی اغسطے دی اغسطے سر پیسی نیشتا چی واپس را کی نو کورت فیصله وکړه که دوی سا جایدادی سا اساسی نو تتی فی الحال آغا پا قبضه کی ونی سا چکل پیسی در کرے بیا بیا وتا واپس کے نو خا نو دوی اسوی چیلا کدہ دی بزا وز جیداد دا کم زینر روبا سمو نو پا دی التوفیق کم نیس کی او کسو اغوا تیوی چی دا دی پا لندن کی فلیٹس تی لندن کی فلیٹس تی ایون فیلڈ نو دا خبر پا 1999 میں کرو وتا گورا چی پا لندن کی فلیٹس تی الحدیبیہ مل جوالا دا فلیٹس تاسو ونی سی چی پیسی کل لونی کل واپس در کو بیا بیا والا ورکی اس خبر دا چی دا خبر پا 1999 میں کشوی دا او نواز شریف سے بوی چی منگا پا 2006 کی دا فلیٹس اغستی دی نو پا دیکیم کنٹرڈکشن دی دا خبری اس طولی پا عدالت کے روانی دی او دا دی نواز شریف سے واپس ڈیفینزم کئی خواہ دسی نا لکا مثال کے طور پر دلتا کہ نواز شریف سے بیوی کنا چی دسی خبر آدھا چی دا چی تکم خبر کئی لندن فلیٹس نو دا دی تما تا ثبوت وخوایا دا خو صرف دسی او کار شای او چی دا ایف آئی ای او کسو رحمان ملک چی اس پا پیپل پارٹی کے دے پی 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 کے اگه یو رپورٹ جوڑ کرو پا اگه رپورٹ کی دی کلیو چی دا نواز شریف پا اساسو کئی لندن فلیٹس هم دی او سا اگه دی کلیو ثبوت و سر نشتم دا دی خدا مطلب نشو چی زمان دے او دوی دا اگه نا دا دغه رپورٹ نا دا راغستی و دی التوفیق کبنی کی او کسو چی او دا لندن فلیٹس هم اگه تی قبضه کئی سو بری قرض نی واپس کرده نو او خو زمان نو اپوزیشن والم پی واپس اٹیک وکو چی ستا سر اونو نو تا بیا غا قرض سنگ زر زر واپس کو چی را دا لندن فلیٹس ما تا واپس چی چی اونو تصوری پا تصور کیو خیالیو پیسی دی سنگ واپس کولی چی فلیٹس ما تا واپس چی زمان اساسی دی واپس چی مالا خو زمان رو رسم لاوان دی اٹیک کی گا و ڈیفنس کی گا تا تا ماوی که ڈیٹیل کی لادو کنه ختم دلو والا نی خو جسک تما پا دی پوی کرد چه العزیز یا دا ستیل ملز سا خبر آو دا ایون فیلد سا خبر آو دا کیس جول سنگ شو خو آخر کی سپریم کورٹ دا فیصله اکڑا دا فیصله تقریبا چه و پا 2017 کی پا 2017 کی فیصله اکڑا دا چی نواز شریف خپل ڈیفنس نشی کولی د اساسا جاد نو شو کری لحاظه دا ڈیسٹ هانیسٹ دی ایماندار نه دی او ډیسکوالیفای کو لس کالو د پاره ته یو پبلک افیس ته نشي ورتلی ته په سیاست کې ټول عمر حصه ته نشي اغستلی دا غي نه وستو او اوه کال په قید وخی جو 7 years جیل دا غي په دوران کې بیا نواز شریف صاحب وی چې بیمار یم زما ترومبوسایټس کم شي وی مطلب پلیټلیټس نه چې کم اینه کلاټ کوي پر ډنګي چې کمی کی دامي کم شي وی دي نو دا هغه د پاره د ټریټمنټ د پاره بزه سم لندن ته چاغه لاړې لندن ته واپس راغلې نو هغه ځکه نه اتلو هغه چې زه در شمه او عدالت ته ځان ظاهرو ما چې رزق خپل کیس ډیفند کولې شم ما باندې کرپشن نشته نو ما عدالت ته سوک پریدی نه ما نسی گرفتاری مې ډایرک نو اوس چې راتلو نو تبه اوري چې هغه پروټیکټیو بیل ورکو دا پروټیکټیو بیل څه شي دا ګوره په دې باندې ځان پوی کړه دې مطلب دا دی چ عدالت نه صرف دومره لیکل لاوالی چې لکه ما خو پری دی کنه چې عدالت ته حاضر شم نو خپل کیس به ډیفند کم او بویم چې په ما باندې کرپشن نشته دا چلونه دی دا چې ته می عدالت ته پری دی نه پنیمه کې می نیسی نو زه خو نشم عدالت ته خپل کیس خو زه نشم ډیفند کولای خو دې خلکو ته نشم چې زه بی ګنایم خو چې عدالت ل اجازه تور کی صحیح ده عدالت ته راتلو پورې تا ته بالکل ضمانت شته تا ته بس وکس نه وې دي ته پروټیکټیو بیل وې هغه ورته ملاو شو پاکستان ته رالې تقریر وکړو به 21 تاریخ راغله او تا به کتلې سبال 24 تاریخ ته سبال حاضری ده اوس مونږ به مو ګورو چې کیس په ثابتيږي نه ثابتيږي او یا چلیږي ستاسو په خیال باندې د دې کیسز د انالیسز نه بعد چې کوم تاسو ما شیر کړ دا سړی کرپټ دی کته وچ دې ثبوت ورکا نه دې کته وچ نه دې ثبوت ورکا او مخکې بستا په خیال څه کیږي دا خبره په کمنټ سیکشن کې ضرور شیر کړئ چې مونږ هم ستاسو نه سزده کو کنه جزاک الله